مدینی ته بیایي نیوا خبره مو یا وره ورمنه به حسین نه جدا کی خو زه مدینی ته بیا سلیمه نه ځم وتې څورمنې دید پوره نه ورغلی ما صدقه راوړي دی ما طرفنه لږه حسین نه صدقه توکه وتې عبدالله حسین بدشاه دی هغه سید دی هغه سردار دی هغه ته ته څنګه صدقه ورکوي وتې څورمنې صدقه صرف د دینار و د درهمو نه وي عبدالله بیا د څه صدقه راوړي دی وتې څورمنې د وړو وړو بچي دوه سه کربلا ته بوځه کربلا کې یو ما طرفنه قربان کا یو بیا ځان طرفنه قربان کا وشه زه به دا درته وایم ازادارو څه دغو دوو وړو وړو بچیو باندې بیبي زینب ژړو نه دی کړي هر څوی نن شام ته مخونه واړو زه ملنګانو نه عاشقانو نه ټولو نه معافي غواړم کسی زه ټولو نه معافي غواړم متام واوره خپل ځای کې ژړو وکړه زه چا باندې ملامت نه کوم ویلی ای چا مینه به حسین سره د ابیس غوندې کې بوي څغه د کربلا میدان کې خپل اصغره وبسله ای چا مینه بې جان غوندې کې بوي ویلی څغه خپل خط وبسلو زه چا باندې ملامت نه کوم خو خپل ځای کې ټای ووایه ژړا وکړه حسین دپاره و دغو وړو وړو بچیو د پاره څورمنې تا کربلا کې ونې ژړو نه دی کړي نن مو ته ژاړو ای تا زمنو ته نن مو ژړو کوو زه به دا درته وایم ازادارو سبیل لواخه مسپخیمه پورې دا وړو وړو بچي ځوانۍ نه ډېر ټیټ و کله به مولا ته مخامخ ودرېدلې بیا به مولا ته په پانجو ولاړ و بیا بی ویلا مولا لگی سترگی وغڑا و ماما لگی سترگی وغڑا و مصور الوڑی الوڑی زوانه دی ماما مو جنگ کوله شو مولا به ده جنگ اجازات نویر کولو او سا پوری اکبر زنده ده او سا پوری قسیم زنده ده ازادارو کل ده وڑو وڑ بچی خیمه تر نو تله مور تا بی سلام وکو مور با مخت نوارا ولو ما وڑو وڑو زمنو تاسو اوسا پوری ویلی زنده ایوی تاسو حسین نه ځان ویلی نه قربانه وی عجیب امینه وا عجیب محبت وو ای زمانو شهادت باندې راضی وا ای زمانو مرگ باندې راضی وا ما وړو وړو زمانو زه تاسو نه بخښم وشه اوس درمان جمله واوره آن محمد څه وکړل مولا اجازت نه ورکولو ورمنی خیمه کی خبری و سنه کولی بحر روتل گرمی تا کی نستل سکل گرمی تا کی نستل مولا دو تیهی ما وڑو وڑو خوریو دا گرمی تا ویلی کی نستلوی و تیس مولا خیمه تا نوز و مور سه خبری نکوی بحر تا دا جنگ اجازت نرکوی ایس مولا سترگو کی وخ کی راغ للی ازادارو و دی ما وڑو وڑو خوریو دل تراشوی کلا آنو محمد راغ لال ازادارو ایس وڑی وڑی زغری ور باندی واچا ولی مولا کلا ور باندی واچا ولی مش از دولو نمو افی غارم کلا سه خیمی تا نواتل سلامی وکڑلو و دی سه موری لگی مو تسترگی وغڑاوا آنو محمد ز تاسو تسترگی نگڑاوا تاسو او سپوری ویلی زنده ایوی و دیس ناموری لگی سترگی وغڑا و کل سترگی وغڑا ولی وڑو وڑو سنونی وڑی وڑی زغری وی یو وری بی بی خپلی خوشلی نا پاسی دا ازادارو کل پاسی دلا و دی ما وڑو وڑو زمنو زدری و سیتو نا دتا کوام ای جنگ اجازات در کوام خود رو و سیتو سرا موری چو و سیتو نا ددی دا ما وڑو وڑو زمنو ای تاسی بادان که دا علی وی نا چلیگی نن ظالمانو تا دا علی وی نی تکات و خیوی دویم خبر واروی کچیری تاسو پرات نی کبزا ولگا ولا بیا و بو چی کوی ویلی خیمو کی وڑا سکی نات گیده ما وڑو وڑو زمنو زا اٹولو نمو افی غوڑا زدارو ما وڑو وڑو زمنو در یام و سیات واروی ما وڑو وڑو زمنو زا اٹولو نمو افی غوڑا ما وڑو وڑو زمنو دریام و سیات واوروی کل توسو ده کربلا خورو باندی ولوی گوی خبردار بیا بچا حسین تا خاک و نکوی موری ویلی
ځکه سبینا حسین کله د اکبر چې نظر اوړي، کله د قاسم چې نظر اوړي، عجیبا مینواز دارو ایمو بچو حسین ډیر ستړی دی، مو وړو وړو زمنو ایمو بچو حسین ته غاګ و نه کوی ازادارو وړو وړو بچی ووتل څه کله جنګ ته ووتل تاسو ته پاته دی پروت باندې دوو کسانو قبضه لګولی دی، یو عباس علمدار قبضه لګولی دی، یو آنو محمد قبضه لګولی دی، کله کشر ورور قبضه ولګوله مشر ورور ورنې غاګ وکو د مو ګرانه وروره اوبه ونه چې کې مور وسیاد نه په ویر شولو اوبه یې تالې کړلې اسدارو. خو زه به دا درته وایم چې خیمې ورکې ورمناوې لوړه وه مولا حسین اوې لوړ و د آنو محمد جنګ یې لیدلو. ما درته ویل زه لږه مینه درته وښیم څو پورې څو پورې ایمارې پات جمله واوره څو پورې مولا خوشحال و بی بی خفا وه، کله مولا خفا شول و بی بی خوشحاله شوله واجه څه وازه دارو څو پورې مولا خوشحال و ورمنې ته پاته وای ما بچي زنده دي، کله مولا خفا شول و ورمنې ته پاته وای لږې د آنو محمد شهیدان شول وړې وړې جنازې خیمو ته راغللې مگرانی خوری د زمانو چې نزيد روغ للی راشه لګه وړو زمانو باندې جړا وکه ورور از زمانو نه جړا نه کوم از ادور مولا ستر کو نه کور ته وخ کی روان شولی خدای مرد زمانو څنګه نه جړا نه کوي زبداد ته وایم اون محمد تنو باندې ورمنی جړا نه وکړلا نزوت مرغلالی وخت علی ورمنی جړا نه وکړلا خو یکی و ځای کې ورمنی جړا وکړلا وشزوس موفی غړم کله د عبدالله کور ته واپس راغللا کله وړی وړی کمرې خلاص کړلې هغه وړ وړ چې نمازونه غوړېدلې وه یو وړې کربلا ته مخ واړولو ما وړو وړو زمنو مونه خفه نه شوئ